چې موږ تاسو دغه حال ته ورسېدو چې هغه هېڅ توقع د دې نه کېده چې په دغه رقم به موږ په افغانستان کې نصرت او مدد و چلا پاک دغه سی فتوحات او دغه سی کامیابیان چې په دنیا کې یو مثال نسته نن ورځ موږ تاسو پر لاس باندې راوستل ځکه اوس موږ تاسو د امتحانو د ازمایښت وخت رالی ځکه اوس موږ تاسو په دې باندې مبتلا کیږو ځکه ورځ په ورځ به په دې کې موږ اخته کیږو ځکه چې موږ څنګه د خپل ملت خدمت او د خپل ملت امنیت او د دوی د ژوند د زندګۍ او د آرام او په آینده کې د اوسېدو اطمینان څه رقم ورکولی شو. Gel, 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 gel